ठक्कर साहब नए किताब मंग सर दे मेरे प्यार का पहला शेर मुस्तान सर हुसैन तारल साहब लिखले मुस्तान सर हुसैन तारल डेर द पाकिस्तान बल्कि द टोल नड़े यो डेर द आला पाए सफरनामा निगार दे दागा सफरनामे आज सड़े लुली दागे यो पल खुन दे आगा बदे गर्जी दान सरा कागा पे यूरोप की भी ओका आगा ब्या سنٹرل ایشیا د ملکونو دی او هغه بیا خپل پاکستان کې هغه د شمالي علاقو ته تللی دی نو هغه یو کلاس دی دغه شان د هغه چې کوم ناولی دی نو هغه هم ډېر زیاتې مزیدارې دي چونکه افسانه شو یا سفرنامه شو یا ناول شو دا د ادب هغه برخې دي چې په دې کې پوره کردار کشی وي کردار نگاری وي پکې کریکټرایزیشن وي چې هغه د انسان په دماغو کې هم نقش کیږي او د هغې قیصې هم سړي ته یادیږي دا ناول ډېر کلونه وړاندې ما کتلی و دا د لندن نه فرانس ته یو سفر دی د لندن پکې ډېره کمه برخه ده او دا ټول بیسټ دی په پیرس کې او پیرس چونکه د رنګینو خار دی د ښایستونو خار دی او د خوشبویو خار دی اول ته بیا هغه د آرټسټانو خار دی په کوسه کوسه کې آرټسټ موجود وي نو دی مستنصر حسین تارل وی چې دا خو یو شله مازوره پیغلوی داغې نه شروع شي بیا هلته دی لاړ شي نو دی هلته چې کوم اوسیږي لینډ لیډي خبرې کړې ده بل په دې کې ټول دوه هم اسپیکټس مخې ته راغلي دي چې هغه خلک اسې نه کینی خپل کور هم هغوی لکه چې درې کمرې دي نو په یو کمره کې ګزاره کیږي نو دوه کمرې هغوی په کرایه ورکوي موږ خو تصور هم نشو کولی هغوی ولې خوشحاله دي زیاتره ډیپینډنټ نه دي انډیپینډنټ وي که نه مطلب چې هغوی چونکې پرمخ تللي قامونه دي نو هغوی هغه خپل سیزونه چې کوم د هغوی نه لږ هم سیوای نو په کار کې راولي زموږ خو په کلونو کلونو لوی لوی حالونو هغه چې کوم دی نو بس پراتی چلی نو بس هلکه د غیرت خبره ده بس موږ په کرایه ورکوو هغوی ورکوي نو یو دا خبره کړې ده په هغې کې بل په دې کې هغوی ویلي چې دا هغه خلک نه شرمیږي په خپل کار باندې چې څه ورځي که نه لکه هغوی ما به یو ځای کې کافي څکله زه به ناست وم نو کس به راغی بس ویدن 10 منټس چې زه پاسېدم نو ما ته ودرېد ما ته به زما تصویر راکړی و داسې وایي زه به حیران شوم نو داسې ډېر تینکفلي به ولاړو که نه نو بیا به ما هغه له څه چې د هغه وخت څه پیسې وي یا د فرانس کومه کرنسي ده د هغې مطابق به ما ورکړې خو دا به هر وخت کېدل بیا زه تنګ کړم نو دا هغه ټیلنټډ خلک دي نو په یو ناول کې د هغې ځای په باره کې د هغې کلچر په باره کې د هغې خلکو په باره کې ډېر ښه ښه سټوري لاینز مخې ته راځي ښه ښه سوژې وي نو دا د هغې عکاسي